السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نن بیا په هغه ځی کې چې هغه شلتالانو والا هغه دی ملاست خو بیمار شوی دی، شلتالانو سره بیمار شوی دی. اکم بوټی چې مې منلی وو د بد دادا په اجره کې، هم عقل ته یما او راغلی یما، نا جوړ شوی دی غالبا چې رمضان مبارک کې سړی پرېوتی دی. خو ما ورته وی چې دا مهرباني وکړو چې ډاکټر درته ویلي چې روژه منیسه نو بیا منیسه. هغه وی نه، نن روژه به صرف خراب شوی درانه او باغې پسې د زړه خپای ما. نو باید مونږ له دې الله دغه وس او توفیق راکړي چې په بیماری کې هم روژه پرې نه دو، مونږ پرې نه دو، ولې چې دا زمونږ د ژوند یو د تیرولو زمونږ د هغه جان ګټه ده. نو بد دا طبیعت ته اوس څنګه دی؟ دا څه کړاو دی؟ د یو زړګي نه بل تلار وي چې زما خوښي ستا به ولې بدي شمع په دې کې د کړاو څه نشته دی. دا خو زمونږ دا یو قسم اخ جوړېږي چې د یار دوست خواله د ملګري خواله، لکه اکثر ماته را خلک رنګ وکي وایي چې دغه دا بایي لکه ماشومې ما یا مازور امراش نو زه تام درالم په دواړو سترګو. دا خو زمونږ سره د خلکو مینه ده او حق دی، نو په کار دی چې زمونږ سره مینه ساتي. مهرباني دغه اوس سره کم دا پیج د سره شیر کوم په خپل پیج کې. نو دا زمونږ دی بد دادا یو زوی دی، بیخي لیونی دی، پاک لیونی دی. هغه ته زه لیونی ما ولې لمبر تم لیونی دی کلی دی لیونی داسې چې ډېره مینه کوي. نو د مینې د طرف نه ورته لیونی وایم، ما سره ډېره مینه ساتي. نو د ده پیج د سره لایک هم کوي، شیر یې هم کوي. دا به زما د زړه د پاره ځکه چې الحمدلله ټول پښتانه را سره مینه کوي، ډېر پښتانه را سره مینه کوي. که سره نه نفرت کوي د هغوی سره هم زه مینه کوم، ولې چې هغه څوک نفرت کوي د هغوی سره مینه په کار دی. ورځ به مینه وکړي که نه وي نو په نفرت کې د زندګي تېرۍ دغه ماته مشکل نه ده. نو بد دادا وایا که نه؟ کم یو شیر گاڑی کے کم شیر تیرا واڑا زبر تشیر ہوئے ماں بد دادا شیر دے چھ دبل د کور شو افسوزونو خو بخامه خاکی، دبل د کور شو افسوزونو خو بخامه خاکی، نازک بدن درانه کارونو خو بخامه خاکی. یو مزیدار دے بلی جون کی مینا کڑے ندا پا غزیدل خو خوبونو خو بخامه خاکی، یو مزیدار دی بلی ژوند کې مینه کړې نه دا په غزیدلو خپو خوبونه خو بخامه خاکې. زما د خو وخت خ یارانو خو غربت را غیر کړم، ما پسې روسته اوازونه خو به خامه خاکې. زما د خو وخت خ یارانو خو غربت را غیر کړم، ما پسې روسته اوازونه خو به خامه خاکې. زمیره یار چې د پسر راخې جولې دینو شیر پکې دی، منس کې پکې بل شیر دی چې اوس انسانانی پدی اوري او پدی وباسي، اوس انسانان یې په دې اوري او په دې وباسي، رب په دیوال پسې غوږونه خو بخامه خاکې. د غیرت نه خفه کې نشته رقیبان یادوم چې د لگان دینو سټونه خو بخامه خاکې، د غیرت نه خفه کې نشته رقیبان یادوم چې د لگان دینو سټونه خو بخامه خاکې. زما د خو وخت خ یارانو خو غربت را غیر کړم، ما پسې روسته اوازونه خو بخامه خاکې. او زمیر یار چې د پسر راخې جولې دینو په دوانه مخه گزارونه خو به خامه خاکې. چه د بل وطن د انتظار دی خدای وساته، د مسافر او د ازار دی خدای وساته. کدا چا مور مړوي الله دی جنتونه ورکه، یم مور زما د زړه د پاره دی خدای وساته. بچیا نوم د ویزه ماخل خپل سبق پوره ک، بچیا دلته کې د کار دی خدای وساته. کلونه پرې د وکلونه خو ځواني غر کوي، دلته ل یو اختر د ساره دی خدای وساته. دغه ته پانه کاغذ خو ځواني دشمن دی، مړه دغه شین خاماره دی خدای وساته. زمیر زړه مې د یو زړه سره یو وخت شریک او نور د شریکې د روزګار دی خدای وساته.
بلا خبره مسافر او ملګرو ته ملمنو ته کده پیښور دي کده مردان دي کده زمونږ د علاقې دي کده کوټ ته منځري بابا مینې بړه درګای ګړای یا رین کوټ څخه کوټ چې د هر ځی دي ټولو ملګرو ته دغه پته وي چې څوک خم لړم ته چکر لزی څوک دیر ته چکر لزی په لار کې پیشپره اتلا نو بالکل د بد دادا اجره ورته اویلیبل ده سلور پنځه شپږ کمرې اجره خد سور زی داسې زی چې لکه مطلب د شادی حال نم ښکلی دا ورته اویلیبل دی نو ان شاء الله چې دلته به راځی او دلته به سور اخلی ژوند به کوی بد دادا داسې ده څنګه چې د کلي علاقې خلکو ته پرېږده داسې به ګورې زموږ مینهوالو مسافرو ته هم پرې میلمنو خصوصی زی او بل خبر ته دغه کوم چې دا کم پیج چې ما زه لایو هم د کم پیج نه نو دا پیج سره لایک هم کوي شیر هم کوي او پالو یې هم کوي ولې چې ما دته ویلی دي چې ته لیونې ما ول لمبر تم لیونې لیکل زما سره مینه کوي د دې په لحاظ ورته ما ویلی چې ته لیونې نه نه تا نه دا یادومه دا یادومه تا نه یادوم ته خو روغ یې ته خو ما سلمان خان بار تو خدا اجرم خلکو تو خولی دو بیا السلام علیکم بھائی سنگ ماشاء اللہ گڈ لوکیشن زما پکې بیخی لگا د جنت په شان زړه خوشاله لکه سړی چې په یہ هواګانې دی ها یار ماشاء اللہ تیرہ تیرہ سو کسان دی دکھا تیرہ سو کسان دی دا تیرہ سو کسان میں انشاء اللہ چھ ہم ویڈیو کٹ کے دا استا لگب لائک پالو کڑی ولی چیز ما سر امین ساتھی نو ما ورت پخپل خلو باندې ویل چھ د سر بہم پدے پیج کی مرگتیا کوي او د پیج کی برد سرا لازمی شریکے گئے نو جوندی و سای منا نا ودا دارا کوزی گیلاندے راځو بس مونږ به کوشو مونږ دا زما لاسه په دې اجر کې ګرځې دا مزه راکې زما دا ګلو نه ډیر خوخي ها زما دا ګلو نو سره ډیر امینه ده او کنه دا پګولو نو مړی امانو دې ته وګوره ګلاب ګلاب ګلو نه ما ګلو نه ډیر زیات خوخي بھائی یار زما بل شان خوخی بد دادا زبی خی په ګولو نو مړم دا وګوره ماشاءالله ها وبنه سٹارټ کیږي کنه خدا اوبل کچ دا و لگی پدا غر غون تک کدا خپل خپل زیان دیو تا دا زبون من دی بوت اوبر اس واو یا
څنګه بس زندگی در روانه ده سبق جوړ قضا دی هم زای ملګرو وسوم باقی خپل گپ شپ لګولو لګزان مو مشغول کو ژوند کوي مزه کوي بد دا ٹھیک تا صحیح مهرباني